بسم الله الرحمن الرحیم Mcse دريمه ویډیو 13 ورځې مو تاسو یعنی رجسټریشن ویل یعنی مو تاسو ویل کچیر تمون د Mcse دغه پیپرز کو یعنی ځان بسنګه رجسټری په کوم طریقه لارش پرون مې ته ویل چې یو سایت ده چې هغه سایت ته مونږ ځو یعنی ځان رجسټر کو ځان ته ټیم سلیکټ کو ایگزام سنټر سلیکټ کو په همدې طریقه یعنی کاونټری او سیټي او پروفایل پکې کریټ کو نن راځو خبره د ایڈمنسټریټرز یعنی مونږ سره په یو اداره کې په 100 ډولونو باندې اډمنز یعنی اډمن چې د مونږ سره په 100 ډولت یعنی کنن سبا مونږ یو اورګنایزیشن ته لاړ شو یو ادارې ته لاړ شو یعنی فاینانس تم چې د اډمن وای اکاونټر تم چې د اډمن وای مختلف کارمندان دي هر یو ته چې د اډمن یعنی غږ کیږي خو په اصلي کې چې د مونږ نه پوهیږو چې باید دغه اډمن یعنی چاله ووایي اډمن چې د مونږ سره په یو اداره کې په درې ډوله باندې یو چې د مونږ سره یعنی سیستم ایڈمنسټریټرز بل نیټورک ایڈمنسټریټر او بل ډیټابیس ایڈمنسټریټرز یعنی سیستم ایڈمنسټریټر مونږ سره هغه یو کس ته ویل کیږي چې کوم یو کس دغه لوکل ایریا نیټورک کنټرولای منیج کوي د لاس لاندې نیسي هغه کس ته چې دی یعنی سیستم ایڈمنسټریټرز چې یا Mcse ویلی وي یا لینکس ویلی وس لینکس هم هغه هم چې دی څه شی سرور بس یعنی که چیرته ته د دغه دوه کورسونو څخه یوه کورس وکړي نو ته کولی شي چې په یوه اداره کې یعنی د سیسټم ایڈمنسټریټر په حیث کې کار وکړي نیټورک کې ورته سیسټم وایي خو زما ستاسو په ژبه کې ورته آی ټي افیسرز وایي یعنی نن سبا جابونه چې اناونس کېږي هغه غونډه چې دی په نامه د آی ټي افیسر په نامه اناونس کېږي خو په نیټورک په ژبه کې چې د آی ټي افیسر نه وایي هغې له چې دی سیسټم ایڈمنسټریټرز بل چې د مونږ سره نیټورک ایڈمنسټریټرز دي یعنی نیټورک ایڈمنسټریټر هغه یو کس ته ویل کېږي چې کوم یو کس 100 برانچونه 100 دفترونه 100 مؤسسې 100 دستګاګانې 100 آی اس پیانې 100 ملکونه یو بل سره کنیکټ چې یا یې سیسنې ویلی وي یا یې سیسن پی ویلی وي یا چې د Mcse کړی اوس خو د دغه درې کورسونو څخه یوه کورس وکړي ته کولی شي چې دا بینکونه اوس کنیکټ دي دا اسپیانې چې یو بل سره کنیکټ دي دا ولایتونه چې یو بل سره کنیکټ دي دغه برانچز چې یو بل سره کنیکټ یعنی دا ټول مونږ سره چې دی د چا مربوطه ده د نیټورک ایڈمنسټریټر مربوطه ده خو مونږ ورته څه شی وایو آی ټي منیجرز مونږ ورته آی ټي منیجر وایو خو اصلي په نیټورک کې ورته چې دی یعنی نیټورک ایڈمنسټریټرز بل چې دی مونږ سره ډیټابیس ایڈمنسټریټرز دي یعنی ډیټابیس ایڈمنسټریټر مونږ سره هغه یو کس ته ویل کېږي چې کوم یو کس دغه دفتر دپاره ډیټابیس کریټ کړي یعنی جوړه یې مونږ سره Mcse مونږ سره یعنی څوک چې دغه میکینګ کوي داسې نه چې څوک پکې کار کوي کار خو پکې آی ټي والا هم کار کوي د شاید څوکیدار هم پکې کار وکړي یو انټري خو پکې وکړي یعنی کوم یو کس چې دغه ډیټابیس جوړوي هغه کس ته چې دی یعنی ډیټابیس
اډوانس ډیټا بل چې موږ سره نتورک څه ته ویل کېږي نتورک موږ سره ویل کېږي یعنی د څو ډیوایسونو یا څو میډیا څو کمپیوټر یو بل سره کنیکټ کول او د دې په منځ کې رابطه یا کمیونیکیشن جوړول دی چې دی نتورک خو دلته نن سبا چې دی یو بل خبره وتله وایي نتورک کوم بل وایي نتورکینګ کوم دغه نتورک او نتورکینګ کې بیا څه فرق ده نتورک موږ سره ویل کېږي نتورک چې څو ډیوایسونه یو بل سره کنیکټ وي صرف ډیوایسز کنیکټ وي خو څوک ورته ناست ونه اوس صرف کنیکټ وي بس لیب جوړ دی چې دی نتورک خو کله چې موږ سره یعنی کس کینی او یو بل سره ډیټا شیرینګ ریسورس وکړي دغه کېناستل حالت شیرینګ ریسورس کولو حالت دی چې دی موږ سره ویل کېږي یعنی نتورکینګ دلته چې دی دغه نتورک مونږه په څو ډولونو باندې جوړولی شي ویم که تېر شم پوهېږئ که نه لین مین ون دا به دې ژوند پخوانۍ خبرې دي نو پخوانۍ خبرې دي راځو خبره چې دی د دغه لین ریکوایرمنټس ته اوس یوه کس غواړي چې دغه لین جوړ کړي دغه لوکل ایریا نتورک جوړ کړي ګوره ښځه زیاتره ټایم دغه لین یادوم دا فکر ونه کړي چې خبره موږ د دې لین کوو دا کیبل دی لین یعنی لوکل ایریا نتورکس یعنی زه غواړم چې څو کمپیوټر یو بل سره کنیکټ د دغه کمپیوټرو په منځ کې ډیټا شیرینګ ریسورس جوړ نو دغه لین چې دی مونږه یعنی په دوه ډولونو باندې جوړولی شو یوه چې دی وار ده بل چې دی وایرلس ده وار یعنی کیبلز وایرلس یعنی بغیر د کیبلز که چیرته تاسو ترو وار غواړئ وار په ذریعه غواړئ نو د وار دپاره چې دی مونږ سره پیسې دا خو ماز ده ولې چې پیسې نه وي نو مونږ د څه نه شیرینګ به کوو کیبل جوړوه که نه څه فضول دی یعنې پیسې خو باید تا سره اوس بل چې دی مونږ سره باید دغه کنیکټر د سره اوس دی له کنیکټرز ولې دا مخکې لګېدلی نه وي دا مونږ خپله جوړوو هغه مالي موضوع ده بل چې دی باید تا سره دغه لینکارډ اوس ولې چې لینکارډ نه وي نو مونږ ترو کیبل خپل کمپیوټر کنیکټ کولی نه شو بل چې دی مونږ سره باید تا سره دغه کیبل اوسي دا هم پکې ماز ده بل چې دی مونږ سره سویچ یا هب یا بریچ خیر بر صورت نن سبا چې دی نه هب شته نه بریچ شته ولې دا د نن نه شپږ کاله مخکې ختم شوي دي نن سبا غونډه سویچز دي خو که بیا هم وسي نو فکر دی وي چې یا هب به در سره وي یا به سویچ در سره به یا به چې دی بریچ به در سره بل شی موږ سره باید تا سره چې دی دغه کرپینګ ټولز دا یو پلاس دی چې د دې په واسطه موږ دا کیبل او دغه کنیکټر یو بل سره چې دی څه شی کوو یعنې کنیکټ کوي خیره سم عملي موضوع ته بیا ځو دا بیا ګورو چې دا څنګه جوړولی شو دا کرپینګ ټولز دی بل چې دی موږ سره باید تا سره ټیسټینګ میټر هم اوس نه پوهیم چې چېرته مې خطا کړی ټیسټینګ میټرز دا یو ټیسټینګ میټرز یعنې دومره اعلی ده چې کله مو تاسو دغه کیبل کریټ کوو یعنې جوړوئ یو سر کیبل معلوم دی ټیسټینګ میټر کې لګو دا بل سر هم چې دی لګو بیا هغه ځان ته بټن لري بټن یې آن کوو نو هغې نه بعد دا یو تار ماته چې دی ښودل کېږي یعنې د دې په واسطه موږ ته پته لګول کېږي چې آیا کیبل ما جوړ کړی ده آیا دا صحیح ده او که خراب ده اوس یوه سر د خراب کړه که چې دا ټیسټینګ میټر اوسي خو هغه صفا ښیي چې دغه سر خراب ده هماغه چې دی کټ کوو هماغه سر بیرته یې جوړو خو که ټیسټینګ میټر نه وي
بیا خو موږ مجبور یو چې ورومه چې دی دواړه سرونه یې کټ کړو ځکه چې پته نشته د کوم ځای سر خراب دی هغه خراب به پرېږدو روغ به کټ کړو خو بیا موږ ته اندازه کېږي چې یو سره لینکارډ کې ولګو بل سویچ کې ولګو که چېرته لیټ آن شو نو موږ پوهېږو چې زموږ لینک یعنې کیبل صحیح دی که چېرته لیټ آن نه شو نو موږ بیا پوهېږو چې کیبل یعنې خراب دی ګنې لیټونه هم لري لینکارډ وګوره هلته سویچ کې مې لګوله ګوره سویچ کې چې دی لیټ هم آن شوی وي سور لیټ دی ګوره ومې ویستله واپس لیټ بندېږي یعنې که چېرته تاسو ترو وارې غواړئ نو دغه ډیوایسونه خو باید تاسو سره اوسي چې نه وي نو بیا امکانات نشته که چېرې ته وایې چې نه وار نه تېر یم وایرلس سیسټم ته ځم وایرلس سیسټم نو وایرلس کې چې دی باید تاسو سره دغه اکسس پوینټ اوسي دا هم اکسس پوینټ دی دا پاسینی هم اکسس پوینټ او نن سبا چې دی په هر لیپټاپ کې وای فای شته دی هر لیپټاپ کې نن سبا وای فای شته موبایلونو کې وای فای راغلی نو لیپټاپونه خو پرېږده چې هر یو کې شته یعنې ستا په وایرلس کې یوازې صرف او صرف اکسس پوینټ ضرورت راځي بس اکسس پوینټ قیمت څو ده که استعمال یالې 1500 افغانۍ ده او که لږ زره نوی یالې نو بیا 1.5 افغان دی 1.5 نه چې دی بیا اوچت نه ده که چیرې مونږ خبره بیا د وار وکړو وار هغې کې ایکسپنسیو ډېر زیات راځي اوس د دې نوی د دې معرف دا نوی ودانۍ چې شاید تاسو تللی اوسئ که نه تللی استئ دا نوی ودانۍ دې پروژه مونږ سره یعنې تقریبا د دې چې دی 3 منزله دي 4 ریګونه مو لګول هر ریګ کې یو سویچ همداسې ډکینګ و همداسې کیبل و همداسې پیچ پینل و نو تقریبا د دې چې دی دا کوم اکسپنسیو چې و تقریبا چې دی تر 2.5-3 لک روپۍ پورې راغلی و 2.5 لکه خو پورې راغلی خو زمونږ هم پیسې ورسره 80,000 و نو هغه هم چې دی لکه 3 لکه څه باندې 3 لکه یعنی یوازې دا نه مختلف ځایونو کې چې دی هغه هم کړي دي اوس چې بره دا فامیلو کې چې کوم کمپلیکس دی یو ودانۍ جوړ شوی دا هغه هم پروژه مونږ سره هغه بیا لاندې تاکه 2-3 منزله و 4 منزله دي ولې تاکه هم پکې نو تقریبا چې دی خبره مونږ د ویر مصارف وایو ویر کې چې دی مصارف ډېر زیات دي خو وایرلس کې مصارف نشته وایرلس چې دا بني چې ځان پسې دا لکې یعنې تار چې دی کشي کړي خدای وکړي چې چمن کې کښېنې که یو تخته ځې که بل بس ګرځوه لیپټاپ ځان سره تیار کنې کړي بل چې دی بیا خبره که د سیګنل سکو وایرلس کې چې دی سیګنل ډراپ کېږي کمزوره کېږي مخکې چې ځې کار بیا نه کړي 100 متره پورې کار کړي او که چیرې خبره د وایر وکړو هغه بیا چې دی مونږ سره سیګنل مضبوط ایکسپنسیو وي خو سیګنل مضبوط وي بیا وایرلس کې هم کولی شو چې مونږ هغه وکړو څوک یو انتینا والا یې ماله 2 انتینا والا 2 انتینا والا ناله 3 انتینا 3 انتینا والا ښه زبردست کار کوي 300 متره پورې کار کوي خو خبره چې دی بیا 2000 افغانۍ ته راځي خو چېرته د 3 لکو چېرته د 2000 افغانۍ خو بیا مې ارزانه شو که نه خو په وار کې چې دی مونږ سره څه شی دی دغه ډیوایسونه دي او وایرلس کې یوازې اکسس پوینټ او لیپټاپ خو نن سبا یو لیپټاپ کې وای فای شته وایرلس موضوع مو تاسو پرېږدو وایرلس موضوع پرېږدو خبره چې دی مونږ د ویر ته ځو ولې وایرلس ما تاسو ته پرون هم شاید ویلی اوسې چې زمونږ اول کمرې موضوعګانې راځي کمرې موضوعګانې چې ختم شو بیا مونږ د وایرلس په لوري ځو هغې کې بیا دا ټول شان تشریح کېږي فرست خبره چې دی مونږ د لینکارډ کو واټ از لینکارډ لینکارډ څه شی یعنې لینکارډ مونږ سره هغه ډیوایس ده چې د دې په واسطه مونږ کولی شو چې خپل کمپیوټر خو د کیبل په ذریعه خپل کمپیوټر خو د کیبل په ذریعه یو بل ډیوایس سره چې دی کنیکټ ولې چې کمپیوټر کې لینکارډ ونه اوسي نو مونږ خو چې دی کمپیوټر خو بل سره کنیکټ کولی نه شو دغه لینکارډ چې دی مونږ سره بیا څو نومونه لري ځینې خلک ورته لینکارډ وایي ځینې خلک ورته نیټورک اډاپټر وایي
ځینې خلک ورته NIC کارډ وایي یعنی نتورک انټرفیس کارډ ځینې خلک ورته PC کارډس وایي څلور نومه یادېږي لینک کارډ PC کارډ نتورک اډاپټر NIC کارډ دغه لینک کارډ چې دی بیا موږ سره په دوه ډولونو باندې دي یو چې دی بلټن دی بل چې دی نن بلټنز دی یعنی بلټن لینک کارډ هغه لینک کارډز دی چې د کمپنۍ له خوا نه چې دی فکس راځي په مادر بورډ کې و نن بلټن لینک کارډ هغه لینک کارډ دی چې مونږ یې اخلو د لپټاپونو دپاره چې دی USB په شکل راځي USB دی ولګوه دې خواته د لینک کارډ پورټ د کیبل پکې چوخ کړه او دا برینه تصویر چې ګوري دا مونږ سره نن بلټن لینک کارډ دی خو دا چې دی څه دپاره ډیسکټاپ پیسونو دپاره لپټاپونو دپاره څه شی راځي USB والا ګنې تیار بلټن شته خو بلټن ته ستا ماغزه کار ونه که پیچکش دې راواغېستو دې کې چې دی یوه ته دانې چې دی هغه د پنسونه دي هغه دې راواغېستو او مات دی که نو چې د مات کو نو شی ختم شو کنه خو بیا مجبوري چې نن بلټن مو واخلې نور خو لپټاپ د لینک کارډ دپاره خو مونږ خطا کولی نه شو ولې لینک کارډ قیمت 1.5 سل 200 روپۍ ده اوس د دا ساوه کړی مات کړی دی ده لیونی شوی وي بل سره مونږ سره لایټس آف لینک کارډ لینک کارډ کې چې دی مونږ سره دوه لیټونه دي ګوره کیبل مې لګوله لیټونه یې به شاید آن اوسي یوه چې دی یلو دی بل چې دی ریډ دی ریډ و یل کله چې مونږ دغه کیبل کنیکټ کړو لینک کارډ سره داسې نه چې یو سر کیبل دی کنیکټ کړی او بل سر د داسې لاس کې نیولی ده او دا لیټونو ته ګوره چې دا لیټ ولې نه آن کېږي هغه هیڅ کله هم نه آن کېږي هغه باید یو ډیوایس سره کنیکټ وي هغه ډیوایس دی باید آن وسي او کیبل دې هم جوړ کړی اوسي کیبل هم مطمئني اوسي چې کیبل مې صحیح جوړ کړی دی داسې نه چې کیبل دې غلط جوړ کړی د ډیوایس که هغې کې دې لګیا او لیټ نه آن کوي هغه کیبل خراب دی نو کله چې موږ سره دغه یلو آن شو آف شو یلو آن کېږي آف کېږي آن کېږي آف کېږي نو پوه شه چې کمپیوټر دی یوه ډیوایس سره کنیکټ و کله چې موږ سره ډیټا سند او ریسیو وشي ډیټا اوس زه تا سره ډیټا سند او ریسیو کوم نو په دې وخت کې چې دی دغه ریډ والا چې دی آن کېږي آف کېږي ریډ چې کله ریډ آن و آف شو نو پوه شه چې زموږ د کمپیوټر نه ډیټا څه کېږي یعنې سند او ریسیو کېږي مشکل سوال څه ها سبا ډوپلیکس او سویچ وایو ولې ځکه چې دا سویچ او ډوپلیکس موضوع یو شی ده